لینئر ایکویشن سٹارٹ ہو ای کی منگا مختلف سوالینو کل پڑن بی کی آسان سوال کو اور پسی بیا لگ گرانو کو اس نن ددی نمبر دے کچر منگ سر داس سوال لشن داس سوال بسنگ حل کو پدی کی د ایکس ہائیسٹ پاور 1 نن د لینئر ایکویشن دے لمبے ہم تو پتہ لگی دا چکل داس پ ڈویژن کی ایکویشن راشی ندی دے پار آسان طریقہ دا جے دا منگ کراس ملٹی پلائی کو مطلب دا چې دا نومریټر دی ډینومینیټر سره ملټیپلای کو او دا نومریټر دی ډینومینیټر سره دې ته کراس ملټیپلیکیشن وایي ګورې وته ښه دا 15 به 5x + 6 سره لیکو نو ګورې 15 ملټیپلای 5x + 6 ورپسې به لیکو 16 به دې سره راځي 16 ملټیپلای 3x + 9 ولومبې سټپ دا چې تاسو به دې کې کراس ملټیپلیکیشن وکړو کراس ملټیپلیکیشن چې کله تاسو کیندا سوال به تاسو ته ډیویژن نه ختم شي اغه لاست سټپ چې موږ سره کوم راغله او هغه باندې چې کولې کو چې دا سوال په اسانه باندې وشي دا 15 به اوس د لومبي ټرم سره ملټیپلای کوو د دویم ټرم سره دا کشن دي دا 16 به د 3 سره ملټیپلای کوو او بیا به 9 سره ملټیپلای کوو لومبي د لیفټ هاند سایډ ته ګوري دا 15 5 سره ملټیپلای کوي د 75 راځي x سره لیکي او بیا پلس سره پلس وکي 15 6 سره ملټیپلای کوي 90 راځي 15 چې 90 90 دې چې کولې کوي ورپسې بیا 16 تین 48 راځي 48 6 شو او د 16 9 ملټیپلای کین 144 راځي اوس دا سوال لږ آسان شو او په دې کې د ویریبل په دوه سایډ باندې دی او د ان سیم په دوه سایډ باندې دی طریقه اوس دا چې جوړو چې د ویریبل په یو سایډ باندې راولو او د ان سی په بل سایډ باندې کو نو لومبې سټپ دا دی چې موږ د ځنه د 90 ختم کو 90 به څنګه ختمي کی دې کې پلس موجود دی او تاسو تمام مخ کې سوالونه کوو چې د پلس ولټا پروسس دی غو ماینس دی نو دوه سایډ 90 ماینس کوي دې کې هم دا 90 سبٹریکشن کیوں لکھی اور دیجیے کہ 90 سبٹریکشن کیوں لکھی دیجیے کہ دا پلس 90 مائنس 90 ختم ہو دیجیے کہ صرف 75 ایکس پاتی شی اور دی رائٹ ہینڈ سائڈ تبا دا 48 ایکس پخبل جائے شو 144 پخبل جائے شو 90 پخبل جائے شو دا دوانا مائنس کین دینے 54 رازی اس بل سٹپ کی بس کو دا ویریبل بیو سیٹ تبو جو دا 48 ایکس پا دی سیٹ نہ ختم ہو دیجیے کہ بس کو دیس رخبل علامت چی کم دیا گا پلس تے دا ہو مائنس کو با دا چې دی بل سایډ ته ځي دا اوس ٹرانسپوزیشن میتھڈ دی نو ماینس 48 ایکس پشي ماینس ای کوي از ایکول ٹو 54 راغی او اخیری سٹیپ دا دی چې دی چې کی موږ دا ایکس آیسولیټ کړو 27 به ختمو دی دوه په مس کې ملټیپلیکیشن دی ډیویژن وکاو نو 27 باندې وان سایډ ڈیوائیډ کړي دی سایډ ته ملي کړي او دی سایډ ته ډیویژن کې 27 ملي کړي دا دوه ختم شو او دا چې کله موږ یو بل سره ډیوائیډ کړو نو 2 انسر راځي ایکس از ایکول ٹو 2 دس چې کله په ډیویژن کې سوال لشي فریکشن کې سوال لشي کراس ملټیپلیکیشن هغه نه پس ډیویژن به ختم شي بیا وځي زړه طریقې استعمالو